علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیم ساس سرور عباد اللہ جان او دو نیو ویڈیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم ګرانو کتونکو زموږ د نننې ویډیو د سی سی ټی وی کوډ سلورمه ویډیو دا کم کې بچی مونږ تاسو سره په ډیر اسانه طریقه په لایو ویډیو کې درخایو چې تاسو څنګه وکړی شئ چې خپل هارد ډیسک د ڈی وی آر سره کنیکټ کړئ یعنی کې دا ریکارډینګ سیو کولو لپاره مونږ هارد ډیسک د ڈی وی آر سره کنیکټ کوو او مونږ څنګه کنیکټ کوو نو په دې ویډیو کې به تاسو ته مونږ په لایو ویډیو کې ډیر په اسانه طریقه درخایو راځي ملګرو چې په لایو ویډیو کې وګورو چې هارد ډیسک د ڈی وی آر سره څنګه کنیکټ کیږي سره زموږ د سی سی ټی وی کورس پر ویډیوز کټول لپاره زموږ چینل سمارټ ټیک سنټر سبسکرایب کړئ اچھا ملګرو مونږ به تاسو ته اوس لایو ویډیو کې خایو چې مونږ به د خپل هارد ډیسک په ډی وی آر سره څنګه کنیکټ کوو پهله به مونږ راځو د دې سکرو د دې کم پیچونه دي سلور پیچونه لګیدلې دي دوه په باټم باندې لګیدلې دي یو لیفت ته لګیدلې دي او یو رایټ ته لګیدلې دي مونږ به دا ښه مزیدار کولاو کو پهله ایزیلی طریقې سره به دا کولاو شي جی دا یو کولاو شو جی او اوس به دا نور به هم کولاو کو دا دام کولاو شو او یو دا پاتې دی دا به هم کولاو کو نام کولاو شو اوس جی تاسو دا کتلی شئ دی انټرنل دا تاسو دننه کتلی شئ ډی وی آر دا جی د دې پورټس تاسو وګورئ د چې کوم مونږه هارد ډیسک به کنیکټ کوو یو پورټ دا دی پینز او یو دا دی دا مونږ سره چې کم دی دا مونږ سره پاور مطلب دا مونږ سره پاور دی او دا مونږ سره ډیټا دی دا به مونږ دا مونږ سره دوه کیبل دی جی تاسو کتلی شئ دا مونږ سره ډیټا کیبل دی او دا مونږ سره پاور کیبل دی دا ان چې کم دی دا به مونږ دلته کنیکټ کوو او دا ان دې ان سره به دا کنیکټ کوو او دا کنیکټ به مونږه دا هارد ډیسک سره کنیکټ کوو جی دی هارد ډیسک هم پین تاسو کتلی شئ دا پین چې کم دی دا تاسو ته ښکاری دا مونږ سره ډیټا پینز دی او دا پین چې کم تاسو ته ښکاری دا مونږ سره پاور پینز دی نو راځئ تاسو ته به اوس دغه وښایم پهله به مونږ جی دا کیبل راواخیستو دا مونږ ښه صحیح طریقې سره دی کې جی جیکس لګېدلې دي دی خپل جیک دی یو جیک دی خو لګېدلې او دا ښه مزیدار طریقې سره به ولګې اسانه طریقه سره دا انزرټ شو دا ولګېدو او بل بم راواخلو دا جی ولګېدو اوس نو دی ښه مزیدار نو تاسو کتلی شئ نو دا ایزي طریقې سره ولګېدو نو دی خپل جیکس دی خپل پین دی په اسانه ایزي طریقې سره به دا مونږ لګو او دې نه علاوه جی راځئ اوس دا مونږ سره ډی وی آر دی د ډی وی آر دا پټ چې کم دی دا کم پینز دی دا وایټ دا به مونږ دې کې ولګو دا چې دې ته مونږ ویلی شو ډیټا دا ولګېدو انزرټ شو او دې نه علاوه چې دا کم پاور پاتې شو مونږ سره نو دا به مونږ ښه اسانه طریقې سره په دې کې انزرټ کړو نو دا هم ولګېدو نو جی تاسو دا دواړه ولیدو چې دا مونږ دا پاور او دا د مونږ سره ډیټا دا دواړه ایزیلی کنیکټ شو اچھا ملګرو مونږ به اوس دا یې زده کوو اسانه طریقه سره چې دا هارد ډیسک په مونږ په دې کې څنګه لګوو نو دې کې دا وګورئ چې تاسو ته لیدلی شي سلور پوینټس دي 1 2 3 4 نو دې کې دا دې لپاره مونږ سره پیچونه دي دا پیچ دا سلور پیچونه دي او دغه شان په ډی وی آر کې هم دنه سلور پوینټس دي یو پوینټ دا دی او دا او دا نو ایزیلی به مونږ راواخلو جی دا به سمپلی دلته کې داسې کېدی اسانه طریقه باندې بالکل فکس چې راشي دی ما دې کله چې دا ښه فکس رالو نو دا بیا په بل دې سایډ ته به واړی جی نو دا به تاسو ته ښکاري دا جی بالکل فکس رالو یو پوینټس دا او دا بالکل فکس پوینټس رالو نو دا پیچونه به راوالی جی یو به دې کې ولګوئ اچھا جی دا تاسو وکتو درې ولګېدو د لاسټ ون پاتې دی دا به هم لګوو جی نو په اسانه طریقه باندې بالکل اسانه طریقه باندې ولګېدو نو دا تاسو کتلی شئ دا هارد ډیسک په دې کې بالکل جی ولګېدو دا بالکل خوځېږي نه او بالکل نه شور کوي او دا فکس طریقې سره دې کې ولګېدو د ځکه لګول فکس په کار دي کې لاندې سینسري چې لا برنه له چېرته زور ورشي لا زور سره راوغورځېږي نو دا هارد ډیسک به ډېر زیات تر زیات ډیمیج شي مونږ سره اچھا جی تاسو ولیدو چې دی هارد ډیسک هم مونږ ولګولو دی پورټ هم مونږ ښه مزیدار سره کنیکټ کو او دا دی پوینټس چې کم دی دی ډی وی آر کې دننه دا مونږ هارد ډیسک هم ولګولو دی را واپس به اوس مونږ دا څنګه فټ کوو د دې کم هیډ دی دا مونږ راواخیستو په دې باندې بره اسانه طریقې باندې ودا کې دی او
سلایډ بکی خمه زیدار دادی جی ولا کېدو فیکس ولا کېدو دی باندې به اوس مونږه دا کم پیچونه دی دا به واپس ولاګو اچھا جی تاسو کتل شي دا مونږه په اسانه طریقه باندې دی باندې پیچ دا ولاګولو اچھا جی دی دا اخرنه پورت ته اخرنه سکریوبم دا مونږ ولاګو جی په دی باندې دا مولا کېدو خ اسانه طریقه سره دا بالکل صفات طریقه سره ولګېدو دا سلور وانه بند شو خمه زیدار پک شو دا بالکل اوس مونږ سره تاسو دا ڈی وی آر لیدل شي دی کې دن چې کم هارډ ډیسک سو هغه مونږه سیو کړو جی ملګرو تاسو زمونږه لایو ویډیو لیدا چې زمونږ خپل هارډ ډیسک ڈی وی آر سره څنګه کنیکټ کو تاسو ته مونږ بالکل په اسانه طریقه باندې وښودلو کدی په دوران کې تاسو ذهن کې څنګه هم کوېسچن ني تاسو مونږ نه بالکل په کمنټ باکس کې کولای شئ زر تر زره به مونږ تاسو ته انسر درکو دغه شان ټیکنیکل ویډیو کتلو دپاره زمونږ چینل سمارټ ټیک سنټر سبسکرایب کړئ چې زمونږ تاسو ته زر تر زره زمونږ ویډیو راورسیږي او تاسو دینه زیاده تر زیاده فائدہ والئ